اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی کتونکو چې څنګه مونږ تاسو ته ټایم په ټایم د ډینټسټ حوالې سره معلومات درکو دغه شان مونږه چې کوم پریپریشن کړو په کلینیکل سایډ کې د فورسلین کراون برج لپاره نو هغه مونږه تاسو ته فیلینګ کړو بیا الجینیټو سره امپریشن اخیستل شو او هارد پلاستر سره هغه بیا فیل شو. دا اوس مونږ راغلی ولې باټه ته دا ماډل دی اکیو دی کې فرست پریمولر سیکنډ پریمولر فرست مولر اینڈ سیکنډ مولر دا به پکې مونږ اوس تیارو په لیبارټري سایډ ته چې کوم پروسیجر دی هغه مونږ نن کو نو راځي چې دا ویډیو مخکې وګورو او په ماډل باندې چې کوم لیب سایډ ته کار کیږي چې هغه نن مونږ زده کړه دې وکړو او معلومات حاصل کړو. راځي چې دا ویډیو مخکې وګورو. ها جی دا مونږه اوس ماډل لا واسه دي ته مونږه د ټولو نه مخکې چې دی نو بیس جوړو. بیس به څنګه جوړو دې کې به هارد پلاستر دې کې به لومړي لغونده کې لیکوډ واچو چې کوم H2O اوبه دي بیا به دې کې پلاستر میکس کو. دا به په ښه طریقې سره میکس کو سپیچولې سره او باول سره. دې ته باول وایي او دا سپیچوله ده. بیس به مونږ څنګه جوړو بیس به مونږ په دې طریقه باندې جوړو. دا به کیدو دا لوور ماډل دی د پیشنټ رایټ ته 4 یونټ کراون برج تیارول دي. دا د دې بیس تیار شي چې دا بیا موږ اټیکولیټ کړو هغه بیا ډېر ایزي طریقې سره کېږي. بل چې کم لیب ته ماډل راشي نو لومبي د هغې بیس پکار دی. د هغې وجه دا ده چې کم ځای کې کانټکي پریپریشن شوي او کم سایډ ته کانټکي نو هغه بیا نري نو چې کله هم په هغې باندې کله جوړولو ټیم کې زور راشي نو ماډل ماتېدیم شي. تاسو چې دی نو بالکل دې ته چې هر یو ماډل راځي نو هغې ته پکار دي چې بیس ورته لومبي جوړ شي. دې بیس تیار شو. دغه شان دا مونږه اوس افر ته هم بیس تیارو. دغه شان مونږ اوس افر لپاره میکسینګ کو. د افر ماډل چې کوم بیس دی هغه مونږ تیارو یو په ښه طریقې سره میکسینګ وکړو. دا صاف پلاستر دی. بیس همیشه د صاف پلاسترونو نه جوړیږي. دا اوس افر ماډل دی. اوس مونږ بیس تیارو. د دې نه پس چې دی نه دا بیا په ماشین باندې ټریم کېږي. چې کوم بیس تیار شي ایکسټرا چې کوم پلاستر دی هغه به کټ کېږي ټریم کېږي به او د هغې نه پس چې دی نو بیا به مونږ د ایلفې انډر کټ به کو مارجن به کلیر کو انډر کټ به کېږي اټیکولیټ کېږي به دغه پروسس به اوس ټول کېږي. دا دی اوس
افر بیس هم تیار شو. دا هو چې کوم بیس و هغه سوچ شو، دا مونږ کلاو کو او دا بل غونډه کې چې کوم ایکسټرا میټیریل دی، چې کوم ایکسټرا پلاستر دی، دا به سکارپل سره اوریجو چې امار شي او مخکې به کار کول اسانه. دا کم بیس دا اکا ماڈل دی شکل کی شو دک شانو مونگا افر ماڈل هم کلاو کو او چې کوم ایکسټرا میټیریل دی دا وځي مونږ لرو دې باندې کار کولی شي. دا هو وشو. اوس دې پسې چې کوم نیکسټ سټیپ راځي نو هغه به وي. ډېره مهرباني.